mano la sera. Perché quando José, Giorgio, José, Francini, Chucky, Insande, cuando floreció, no cuenta, como se está haciendo, ya se observa el desdigo este bajón, que el pecado no mueve, y pide ni por la torre de unidad, pide ni. Monga, 1984-85, cada número estaba, saludo a que hayamos pintado, que hayamos que, estar jale, que estaba. Estaba el pejor que. Tiene la misma programa. Antes que estaba, de la carta de orden. Chavi, yo soy Crowbar y Chavi, ponte un TV en TV ya en Cora Mayara, mira vos, Hanna, por favor. Dar algo. Agar su, dar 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 su, no sé quién que pega, pega, güey, pega. Mateo Fon, Sudanena, el Chauco. Tampoco para jamás nunca se suicidan, güey. La Valjo, no estás a Tulu, no estás a Volgurú, no estás a Tarmashi, güey, Caleve. Nada más, ya les he pintado las caras, va a ser diario, es que ya está rara, va. Se va a quedar tan tan más ruro. No, cuando está rara, pega. دا سوزرلین چا دغاو که چه دلتا کویدن دا تبا راشی نور نور کسانیم یادون مایداشی کارده چه بخیر دا جمشید علی خاننا منگا دشکلی ولی چه دی پا خبرم پویدی و منگ پا ناشتا و لارا بانیم پویدی بل خلق تاریق عزیز خودای دیو بخیغا بایادو مالا تاریق عزیز خودا دا دا گیتو گیتو جوابی نده دا خبر ما صرف دی پوری رکڑا چی دی تقریباً پنزوس کالا دی فن کی تیر پنزوس کالا پنزر پنزوس کالا دا دی فن کی تیر دا گران کار دی ٹی وی کی ریڈیو کی سٹیج باندی خلق دی نچلی تک دی نما دیر گزاری شورتا ہوکا لانگی نشد دی مائلہ ما سر بزی او دا دی دی او دا تاسوی بچی صدی کئی اگر سر خان دی خوش آلے گئی او کلیپنگ کوئی او تکستازو سئی لکا سفرمائشی ایسا خبری بشکا اگر ورطوئی ماشاءاللہ دا ماسٹر دے ماسٹر پوشی ہو دا سی کم خلق پیدا کی دیر محترم میراوس خان لاسو لپڑا قوئی خیر دے زمرا درانا خلق راگلے دے افتاسو دا پار راگلے باجوڑو نمیرا بانیو کئی دیو لیزت وار کئی لاسو نمو تا خب زور اپڑا قوئی ستاسو دیرا دیرا ماننا میرا بانی بیا ماننا چی سوک پار دیا سوک دانی نا یو باچا ایلانو کو بکہ چاو پا بینگی کی خلد و نر پیدا کرده بودا پینزلا کرو پیوار کو یارا چا دا غر نمی گیرو رو چا دا پتینا چا دا لختینا یو والا می گیرو رو پا میزی و تکیخ وی باچا سلامت دا نر دی اگو دیتی سنگا پیجنی چی دا نر دی وینا دادا جنکو دا سکول مخیطا ویلا رو لا سبرا قوی مشرب لداد ور قوی ودانت منخیل یو شیر لکلی دی رای کرالا زرکنا موائی چی نکنا نمال آغی پیرو دیجو اوکرلا ما چی اغشتن کورده اوکرنا نستن می پدرزاری شد از رکنا ما ویدی دا شل کلو پا سوکی کی وی دا پا یویش سوش پی تکنا نمالی کاکا لگا گزارو کا وی کم نکی کی زکنا ما دا زرو لور تجیب رویستو وی واما دی دا خودکنا میں دا گوتے خمخ کی پشپک سوا وا ارچہ با اڑکنا میں رادے چی سوا بی رو جی شروع کتو جیو جن برکا وکنا تو بس کنی راوز نور سنگو آیا اریو غریب اردے جڑے دکنا آو ویش پچی سباشی نو سخرو خاندی
او خان چې مسکی شي نو نوکرو خاندي او شیخ چې هلک چلته کې ښکلي ویني لکه وربشو ته چې خرو خاندي سبا ته د فوټبال ګیم دی دلته تاسې دا نه ډېر وخت نه دا فوټبال ما پخپله په سکول په وخت کې ما خو دومره سکول نه دی ویلی زه په اتم کې نهه پیرې پیل شوې مور مې د خدای وبخښي هغې راته ویل چې یا نور سبق مه وایه وایي مازغه به دې کار پرېږدي دا ریډوګان نه وینې بېروتې نو ما په ویارو پې ریډو اخېستې چې مې کولو که هغې کې د ګلنار بیګم ګانه وه موسم خراب و غریډو قر قر کولو زه هغه ریډیو ته غوسه شوم مې چې اوچت کړې که مو د ځمکې له ډېره ووهلم نو مور مې رامنډه کوي څه کې پردی ښځه پکې وژني داسې ساده خلک وو بیا یو شعر درته ویمه وایي دا غټخې چې دا پلنسرې دا پیپی دي د تارکولو دا غټخې چې دا پلنسرې دا پیپی دي د تارکولو دوی مظلوم له سړک جوړ کړي حق پي وخي د ټولو او چې دوه درې پر مټه واخلي د سرکش حتی تې جوړ شي نو بیا خېټه نه پستېږي په څلور تېره سپېغولو د ټوکرو باجو ترجمه درته کوم دا چې په لار باندې ځي او نکري جوړي نو ته م راسره راځه داسې کې وایي چې بیا هغه کور ته ورسي نو بیا داسې کې وایي انګ تنګ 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 واچ واچ تنګ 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 اکثر به ورته دا زنانه وایي یا خانه ته پکې د ګواډو هوخه بیا داسې کې وایي تمړشه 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 په دې باچا کې ورته وایي او چې کله ولا خلک پیسې ورکوي نو دا توره دوکړې په کاڼي وخې داسې کې خیو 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 کښېنې ګوره ورته او چې بیا څوک پیسې نه ورکوي نو دې باجې کښې ورته وي ته شیخولې ته شیخولې ته شیخولې ته شیخولې والا دوکړې نه ورکوي ما ته به د یوه سترګه ګوري دوکړې نه درز ورکوي ما ته ګوري بیا یو سات پس را پاسېده وایي ما سره یې لاس ملو راته وایي ډاکټر صاحب زه تا نه پېژندم ما ورته وایم ماله خو د روزه ډېر خلک را ځي ما ونه پېژندې هغه دوکړي مار راته وایي دا زه ستا هغه پیسونو دې دوکړو ته کېنولې پوه شوې ته هر یو څلور کسان راغلل زمونږ هوټل ته ما ته وایي چې په حادثه او مصیبت کې څه فرخ دی ما دا خو ورور او خور دی وایي نو ته به د دې نه خندا څنګه جوړې ما ته را یو پنځه سوه پیسې مې ترې واخېستې او جیب ته مې واچولې مې حادثه مصیبت کې دا فرخ دی چې د یو سړي ښځه په اکسیډنټ کې مړه شي نو دې ته حادثه وایي او چې کور ته ژوندی راغله نو بیا مصیبت دی یو سړي ښځې ته ټیلیفون وکړ وایي کوم ځای هغې ورته خواره کور یې ممانځه د تیارې کوم نو بیا ورته هغه ښځې وایي ته کوم ځای ده ورته ما سره تسپې لاس کړې تا پسې شاته بازار کښې روان یم هلکه د بونیر خو پکې څوک نشته که نه یو درې د بونیر والا راغله زمونږ هوټل کښې کېناسته نو درې کورسو کښې هغوی یوه خوشې وه نو ما ته یار تم را سره کېنه که نه تا له راغله زمو سره کېناسته اوس هغه یو هغه بل ته وایي چې یې لکه ته خو دوا له درغلی وم چې ته مړ وې که ارور دې مړ وایي زه خو دوا ته درغلی وم چې ته مړ وې که ارور دې مړ هغه بل ورته وایي چې ستا نه هم خبر شوې یم چې مور بیا دې پاک رسېدلې ده وایي مړه ښه سمه دمه وه لکه د ګړي او کور کښې به ګرځېده لکه د ګړي او ځان یې ښه مور که لکه د ګړي او اوبه یو څکلې لکه د ګړي او دغه کټ کښې سوم لاس او ساعت یې ووته لکه د ګړي نو بل ورته دا د ګړې پاک کښې به یو دوا وکړي لاس سره وبړه کوئ لږ لاس وبړه کوئ لاسونو خزانه پرتا ورته وایي هغه بل ورته وایي دا بله څه کم اخل دی وایي زما پلار او تره هل دغه لتله عمرې ده پلار مې ورته وایي تره ته مې ویي چې راځه چې دغه یې تصویرونه پاسپورټ دپاره وباسو
وی تر موته زما خپې خوږیږي خو چې تلاړ تلاړ شي چې ځان له وباسي نو ما د هم ورسره وباسه کړه ټول د قمقلتوب خبره ده ته چې نه ستا تصویر به څنګه وسي یو د بونیرو نه تلې وسواکته نه هلته د ډنکي ماشي دا تصویرونه یې په دې غټو غټو پوسټرو لګولي وو بیا چې واپس کلي ته کلي ته تللی نو خلکو ته یې په جومات کې وی خبرې یې وی ولې یار هغه انډل یو څلور پنځه پیری داسې راچیکو نه سټارټ ہوتا بس هغه باجوړ والا سړی هغه غوټه په ځای پرېښو منډه کړې د رکشې ډرورم پسې منډه کړې یو هلته پولیس نیول دته وایي د باجوړ والا ته وایي تاسو دا منډه ولې وهلې تا دا منډه ولې وهلې وایي زه ګوره دا هغه باجوړ د غرونو نه راغلی وم وایي ته ما پسې پنځه پیری دې ډانګې ته لاس کړې رکشی والا تا ای وی تا وی تا وی مندو والا وی یه رجی مایی که دیگو تا که بم پروت اما بنا غینا مندو کرد تا دی وزیرستان یا بودا سری و ما سرا پا یاو جاس که تا دو بیتا که خیالو که نو پا دی پیلر پس شاتا ناسی و شپک سیتو نو یقا دیگا تو خلکون نو افسرانو وی میں نے گانے کیا گانے